محترم یاد ساتي ز خبره ختموم خو دومره وایم زمون علماي دیوبند الحمدلله په پوره دنیا کې د دین اسلام د حفاظت او تحفظ لپاره مشرق مغرب شمال جنوب پورې رسیدلې تبو علماي دیوبند څوک دي زمون د علماي دیوبند شاخونه دي تبلیغي جماعت زمون د علماي دیوبند شاخ دي ماوي ها تبو دغه څوک دي ماوي ها ها مجاهدین د جهاد شوبه والا زمون د علماي دیوبند شاخو ماوي کراغه افغانستان په زمونکه باندې لګیاو د کوبر خلاف جنگ کو ماوي زمون د علماي دیوبند سره تعلق ماوي ها ها کر صحابو د ناموس او د عزت جنگو ماوي زمون علماي دیوبند هغه جنگ کو ماوي ک اسملای کې د سیاسي میدان کې جنگو زمون علماي دیوبند هغه جنگ کو ماوي کر دینی مدرسو په شکل کې دغه دیوبندیان ماوي ها ها ان شاء الله دغه علماي دیوبند سره به ملګرتیا کو کنه ان شاء الله ماوي ها زب اخیری خبره تاسو ته دغه وکم ماوي ها مولا عبدالرحمن سودیس صاحب د کعبه امام هغه فرمایي دغه گواهی به تاسو ته واړم هغه مشرق نه مغرب پورې لاړم شمال نه جنوب پورې لاړم ما چې چرته وکاته د دین کوم شعبه ژوندی وه دیوبندیانو ژوندی کړې وه ما چې چرته وکاته د دین اسلام په کومه شعبه کې جنډه اوچته کړې وه هغه الحمدلله دیوبندیانو اوچته کړې وه مارس کو محترم یاد ستای نن یو ډله اگر چې علماي دیوبند باندې الزام لګی دا ګستاخان دی ماوي ها ها دی خپل شرکیات د شرکیات او جسمه نغیر بلولو د پر الزامات په علماي دیوبند لګی دی د بدعات او شمه باندې بلی کړی دی تبلیغي جماعت په ذریعہ سره علماي دیوبند په ذریعہ سره الله غ شمه مړی کړی د سنت او شمه بلی کړی دیو جن پروې کڼ کې ماوي د هر باطل نه بزان ساتو ان شاء الله د علماي دیوبند سره به ملګرتیا کو کنه ان شاء الله